سندرې، ساز او سرود. حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه فرمای سندرې په زړه کې د منافقت روح داسې شین کوي لکه څنګه چې اوبه بوټي شنه کوي. او کله چې انسان په سورلي سپریږي او بسم الله ونه وایي نو شیطان د هغه شاته کیني او ورته وایي سندرې وایه، که یې نشي ویلی نو زمزمه یې کړه. ابوالحارث رحمت الله علیه فرمایي ما په خوب کې ولیدل چې زه په یو بام ولاړ مخامخ مې شیطان و. د شیطان ښي خواته یوه ډله وه او یوه ډله یې کیڼې لوري ته وه. هغوی عادي جامې اغوستې وې. شیطان هغوی ته وویل پیل وکړئ. هغوی په سندرو پیل وکړ. ما د سندرو اوراق خوند ولید. خپل حال مې له لاسه ورکړ او بېهوښه شو. زړه مې وغوښتل چې ځان ښکته واچو. نو شیطان هغه بلې ډلې ته وویل وګډېږئ. نو هغوی په ګډا پیل وکړ. په دغه مهال شیطان ما ته وویل ابوالحارثه بغیر له دې سندرو او ګډا ما سره نور هیڅ نه و پاتې چې تا په خپل لاس کې ونیسم. اوکې خوږو اورېدونکو، که نن سبا موږ خپلې معاشرې ته توجه وکړو، بالخصوص خپل ځوان ټول د ګندګیرۍ او لوپرۍ په لار باندې روان. د لمانځه فرایض، واجبات، د اوداسه سنتونه ورته نه دي زده، خو د نړۍ د ټولو ډمانو او سندرغاړو فلمي اکټرانو نومونه یې ټکي په ټکي زده کړي. نن چې مونږ داسې ذلیله یو، نن چې مونږ داسې وروسته پاتې یو، نو دا وجه دا ده چې مونږ د الله دین پرېښودل. که چېرته موږ د الله دین خپل کړ نو موږ به الله خپل نو خپل ځان بالخصوص ماشومان او ځوانان د سندرو، فلمونو او نور فحشو څخه وساتئ. ټولنه مو پرمختللې او د نړۍ سیال شي او الله رب العزت له موږ څخه راضي شي.